خبر من ورا، ايه خبر من ورا؟ خدي ده تاني يوبي لازم ما بلاس راولي ابربونا. ولی خوره می سا ما کا مړه کا خوره تا با کا مړه کو زړه نه قسم دي کمزور مز برام سره چلو شي مړه کا ودار چل مکا مړه کا وکنا مړه کا وکنا پلیز یار دیو دی جوړه ته مړه کا وو کا سان نور گایس وو کا سان وو ګولان حال ایک زمان دی ویلکم ست کا سان یو ګول ولې زر زر مړه کنه یار قسم یار شپک کا سان اله پینځه کا سان پنځه کا سان چار کا سان چار کا سان دو کا سان بفكر يا وكسبل بازلنا تينغا يا رانا تينغا يا رانا يا رمي ترى تبين كي بليز استار تينغ تينغ ستزرلا شوية ده كنه دل تلقل راضي تينغا يا رانا دا ايدي نيم هو اي لك سوچ صفا سا تا لك خص سوچو کا زان لئو بل ايدي جوڑو مرد كنه ځان له بل آی ډی جوړوم کنه پیک اوري او گیفتنګ به خلکو ته کومه تشه جن کوتا او نوم ولا اکدم کنه ټینګ ټینګ مې وغایا چې ستا لپ ته درځم ته ډایرکټ ماته وچ ټینګ ټینګ مې وغایا ټول ډول سپورټ ګایز اوري وان زر زر کنه دبل کې سپورټ کې دبل کې آی ډی نیم دا ټینګ یار انا مطلب گھڑا گھڑا عبد الغنی ڈبل کے سپورٹ کا 2000 پنشمنٹ خان دے ماں اگر نا نور نمونہ دا ایڈی ختم نہیں چاہتا ایڈی نیم لکھ دے قسم نہیں تو جنہیں وہ سم رکھا رکھتی ہے تب دنیا ڈکا ہوگا نا شکر دے چل رکھے کیسے جنہیں گانا پوچھ بھی ہو رہے ما به 24 غنټه پلاس کې ګرځو ټاپو ما به چیلنج خان کولو ما به چې راځم چیلنج کسان به دومره کاری کوي نه مړ کنه کسان به د سم موډ کړه وا الله لاندې ټول خان دی لستانه به خون ګرمو ما تسلی په خوازه ګپ لګي هاي زبا سے گپ لگاؤں اور ما بتا ڈیٹا کڑی ما دا بو دونا خلکو والا دا دواگان کولی گدی شدی خلکو پسر وانی دا جنت تا تھا قسم تو بھی ایسا ما خوشحال بھم ایتا سر ارس سب ہوئی اسر سونا دا پیسرو پانزی اسر لس گت کی لس گت میں ولی ایتا بسا گفتو دا پیسو رسولو را بارا بھمی نکاوی پوش بس چلنج بھمی خلکو لڑکو لازان نمیم بل زورا ور سوک نمی لیدن زمارا کی بند دم چیلنج ورکو ہو ہاں نا خبر ہے اس ہم تا جنہیں جوڑے دے سے سرجری ہو کا زانتا نکے کم کنے جان بیاو ما کے رد دغل دالے کانو رد بھی رد نا اس پانی مرگ دے ٹک ٹاک اس پانی مرگ دے ٹک ٹاک مات کڑے رہا